chemistry. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। सोल्यूशन चैप्टर हम स्टार्ट कړی او په دې سولوشن چپټر کې سو ویډیوګانې اپلوډ شوي. نن چې کوم ویډیو لیکچر دی دا هم د سولوشن چپټر نه دی. په دې کې به ډسکشن کوو اسموسس. اسموسس څه ته وایي؟ اسموسس به ډیفاین کوو. اسموسس ور د فرست ټایم ریپورټ کړی بای ای بی نیلټ. ابی نیلټ په 1784 کې ور د فرست ټایم د اسموسس چې کوم پروسس دی دی ریپورټ کړو. د دې اسموسس مقصد څه دی؟ د دې اسموسس مقصد دی ټو پوش. څه مقصد دی؟ ټو پوش. دا د اسموسس مقصد دی. اسموسس ډیفاین کو چې اسموسس څه دی. اسموسس ډیفینیشن دا څه دی؟ د موومنٹ اف سالوینٹ مالیکول یا د موومنٹ اف مالیکول دا څه هم لیکل شي. From higher concentration to lower concentration through semi-permeable membrane is called osmosis. چې کله زمونږ سره د مالیکولو مومنت د هغه ځای نه چې په کوم ځای کې د مالیکول مقدار سیوا وي هغه ځای دا چې په کوم ځای کې مالیکول کم وي د دې د مومنت خو شرط په کې دا وي چې سیمی پرمیبل ممبرین بسوي لګیدلی وي. نو دس ټایپ اف پروسس ته موږ څه وایو؟ دس ټایپ اف پروسس ته موږ اسموسس وایو. څه ورته وایو؟ اسموسس ورته. په دې ځای کې موږ یو ورډ یوز کړی دی سیمی پرمیبل ممبرین. دا سیمی پرمیبل ممبرین څه ته وایي؟ اول خو ممبرین یو پردې ته وایي. سیمی پرمیبل ممبرین دې ته وایي چې زمونږ سره دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ. لکه فار ایگزامپل زه داسې یم دا داسې یوه پرده ده چې د دې نه سالوینټ پاس کېږي. موسټ اف سلوټ چې پارټیکل چې کوم دي دا دې نه پاس کېږي بیکاز ځکه چې د سالوینټ چې کوم د مالیکول دي هغه ورکوټي دي. نو دلته چې دا کوم ممبرین دی دا سیمی پرمیبل ممبرین نو د دې په دې پورس کې د سالوینټ چې کوم مالیکول دی دا پاس کېدی شي او د سلوټ نشي پاس کېدی. نو دی پرمیبل ممبرین تاسو پرمیبل ممبرین او ته ولوي ځکه چې په دې نه څه مالیکول پاس کیږي او څه نه پاس کیږي. بعضی ته پاس کیږي بعضی ته نه پاس کیږي. نو ځکه د سیمی پرمیبل ممبرین. بل امپورټنت خبره ده چې دې ته سلیکټیو پرمیبل ممبرین هم وایي ځکه چې دا سلیکشن کوي. څنګه سلیکشن کوي؟ لکه سلوټ ته نه پاس کیږي او سالوینټ ته پاس کیږي. نو سلیکشن کوي جو ځکه ته سلیکټیو ممبرین وایي. او بل ورته سوی ډیفرنشیشنلی ممبرین ورته هم وایي. ٹھیک شو؟ لکه فار ایگزامپل زه درته دا خبره وکړم چې زموږ سره سلوټ دی او سالوینټ دی. د دې سیمې پرمیبل ممبرین چې کوم دی دا سره موجود دی. نو آیا زموږ سره په دې کې ډیفرنس کوي؟ څنګه پکې ډیفرنس کوي؟ یو د دې نه الاو کوي چې دا الاو شي دا پاس شي څوک سالوینټ پاس شي او سلوټ پاس نشي. نو دا درې واړه نمونه د سیمی پرمیبل ممبرین ته ویل کېږي چې د دې نه به سالوینټ چې کوم مالیکول دي کوم پارټیکل یا به پاس کېږي او سلوټ به نه پاس کېږي ځکه چې په دې کې ورکوټي پورز موجود دي. دغه پورز نه د سلوټ چې کوم پارټیکل دی دا نشي پاس کېږي. اگزامپل دی ایگ ممبرین او یا سیلولوز. ایگ ممبرین به لیدلی وي چې کله تاسو دا چرګې چې دا کوم انډه وي دا تاسو ماته وایي نو یو خو د دې نه دا بهر چې کوم کور ته وي یو دغه ممبرین نه په دې پسې دننه یوه نرۍ پرده وي. دغه پرده زموږ سره سره دغه پرده زموږ سره د سیمی پرمیبل ممبرین یو اگزامپل دی. د دې سیمی پرمیبل ممبرین نه علاوه یو دوه نور ممبرین دي. هغه ممبرین ته موږ وایو امپرمیبل ممبرین. امپرمیبل ممبرین هر هغه ممبرین ته وایي چې د دې پردې نه سلوټ پارټیکل پاس کیږي نه سلوټ مالیکول پاس کیږي نه سالوینټ مالیکول پاس کیږي. او د دې اگزامپل سره د دې اگزامپل پلاستیک دی. مقصد دا دی چې نه ته سلوټ پاس کیږي او نه ته سالوینټ پاس کیږي. تاسو ساده اگزامپل ما تاسو درکړی پلاستیک د پلاستیک نه دا یو هم نه پاس. بیا زموږ سره یو بل ممبرین دی. دغه ممبرین ته موږ پرمیبل ممبرین وایو او د دې پرمیبل ممبرین نه د سلوټ پارټیکل هم پاس کیږي او د سالوینټ پارټیکل هم پاس کیږي. نو دغه ممبرین اگزامپل زموږ سره څوک دی؟ دغه ممبرین اگزامپل زموږ سره دی فلټر پیپر. تاسو خو بریدلی وي فلټر پیپر کاغذ نه جوړي او په دې باندې موږ یو سولوشن څه کوو؟ فلټر کوو. ٹھیک ده؟ ها اوس که فار ایگزامپل منګه ممبرین استعمالو دا سیمی پرمیبل ممبرین منګه استعمالو نو دا ممبرین ما په هر ځای کې یو شانتي وي
نو دا په هر ځای کې یو شانتي نه وي دا به ډیفرنس په دې کې به ډیفرنس وي فار ایگزامپل فار لو ماس سولوشن ان واټر که فرض کا زمون سره داسې یو واټر سولوشن وي او پاغي کې لو ماس سولوشن او د مالیکول چې کوم دغه ماس سو کم نو بیا به کم ممبرین یوز کوي هغه ممبرین ته موږ کاپر پیروسایناید او سایناید وایو ټیک شو او جوړ د سری سی یو فارمولا دا سی یو 2 اف ای سی ان هول 6 دا فارمولا را او نه مې کاپر پیروسایناید مقصد دا دی دغه ممبرین د دینه جوړ دی او د دینه بیا لو ماس چې کم زمون سره سولوشن کې کم مالیکول پریزنٹ وینو دغه به څه کېږي دا به الاو کېږي پاسنګ اوس که فار ایگزامپل په دغه سولوشن کې لکه فار ایگزامپل ارګینیک سالوینټ دی په دغه ارګینیک سالوینټ کې زمون سره د سولوټ چې کم زمون سره سره دغه سایز دی دا غټ دی فار ایگزامپل زه داسې وایم د دې سایز لارج نو بیا به ممبرین سوي بیا به ممبرین سیلولوز سکیږي سیلولوز ممبرین دا به بیا سکیږي یوز کیږي فار لارج مالیکول سیلولوز بس کیږي یوز کیږي چې کله زمون سره ارګینیک سالوینټ وي او که فرض کا زمون سره لو ماس سولوشن وي خو واټر سولوشن وي نو بیا به کاپر پیروسایناید یوز کیږي دا ممبرین به یوز کیږي دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ اوس یو ایکسپریمنٹ کوو چې آیا زمونږ سره په دې ایکسپریمنٹ کې با څنګه چل کیږي دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ دلته ما راوغسو د ته وایي ټیسټل پنل وته وایي څه ورته وایي ټیسټل پنل دا ټیسټل پنل داسې جوړ وي داسې جوړ وي ٹھیک شو او په دې ځای کې وته یو ممبرین لګېدلی وي څه ممبرین لګېدلی وي یو ممبرین دغه ممبرین زموږ سره فار ایگزامپل د څه نه جوړلی فار ایگزامپل زه وایم چې زمونږ سره ایگ ممبرین دی او ایگ ممبرین دا کم یو ممبرین دی سیمی پرمیبل ممبرین دی ایگ ممبرین دا موږ د سره ډکو دا موږ د سولوشن نه ډکو د سره ډکو د سولوشن نه موږ دلته ډکو سولوشن نه فار ایگزامپل دغه د سولوشن دی زه فار ایگزامپل واخلم چې دا زموږ سره د شوګر سولوشن دی د څه سولوشن دی د شوګر سولوشن دی او دا دلته موږ یو ساين وکړو فار ایگزامپل دا ما یو ساين وکړو چې دا سولوشن د دې ځکه پورې او دا څه چلو کما دا دلته په واټر کې پیور واټر کې دا څه کم دا دې ډوب کم دلته یو بیکر مې راغسه او په بیکر کې یو پیور واټر موجود دی د واټر کنسنټریشن په کې سیواله په دې کې ما دا څه کو دا ډوب کو سو کو دا ټیسټ تل چې کمپنل له دا په کې ما دا څه ډوب سو کو اسموسیس پروسس وایي د دې ایکسپریمنٹ وایي که فرض کوم وګورو نو دلته په دې ځای کې د واټر چې کم کنسنټریشن دی د سالوینټ چې کم کنسنټریشن دی د واټر کنسنټریشن دلته سره هاي دی د واټر کنسنټریشن دلته سره هاي دی د واټر مقدار په دې ځای کې سره هاي دی خو دلته د واټر مقدار که فرض کوم د سالوینټ مقدار وګورو نو په دې ځای کې بسې په دې ځای کې به کم سبي کم وي نو موږ څه چل کړي موږ څه خبره کړې ده موږ دا خبره کړې ده چې د موومېنټ اف سالوینټ مالیکول فرام هایر کنسنټریشن ټو لوور دلته مقدار سره سیواله بهر دنه مقدار سره کم دی نو که فرض کا موږ وایو چې بهري مقدار سیوا دی نو دا به موومېنټ کوي د سیوانه کم ده نو دلته به دلته چې را کم نه خوي دا خو موږ ریکارډ کړی و دلته نو دا به بر راځي ولي سم مالیکول خپلو او سم مالیکول کې پکې فار ایگزامپل زه دا وایم چې سم مالیکول پکې دا دلته د ان شو د چانه د دې هاي کنسنټریشن نه دا مالیکول لاړو لوور کنسنټریشن نو دلته یو ممبرین او هغه ممبرین زموږ سره سو ترو سیمی پرمیبل ممبرین ترو ممبرین نو سو اټس کارډ دی دا موږ سو وایي دا موږ اسموسیس وایي سبا دا موږ وایو اسموسیس وایي نو دا اسموسیس یو قسم لا یو ایکسپریمنٹ هم دی یو ایگزامپل هم دی اوس یو امپورټنت خبره پکې بل ده که فرض کدا واټر دلته بهر کم وي واټر دلته بهر کم وي دا کم پیور واټر شي د دې کنسنټریشن سره لو وي کنسنټریشن یې سره لو وي نو بیا به دا دنه مالیکول بهر ته راوځي نو دې ځکه چې راکم نه خره دا بیا لاندې راتلی ولي چې د موومېنټ اف مالیکول د هاي کنسنټریشن خو دنه شو وسو نو هاي کنسنټریشن نه بیا زموږ سره راځي بهر ته راځي سو مالیکول به بهر ته راځي نو دې پروسس ته خو په دې ځکه باندې راځي په کوم ځکه به راځي په دې ممبرین ځکه چې دې ځکه نه خو مالیکول نو زیاده دې ممبرین باندې راځي نو د هاي کنسنټریشن نه چې لوور کنسنټریشن ته مالیکول موومېنټ کوي تھرو سیمی پرمیبل ممبرین is called osmosis دې ته موږ سوای اسموسیس بوته خو اسموسیس زموږ سره mainly 3 types دي یو زموږ سره دی endosmosis د ورډ endo مقصد دا دی outside
د ورډ انساید څه مقصد دی انساید انډو مقصد سره انساید دننه نو انډو اسموسس مقصد څه شو انډو اسموسس مقصد دا دی چې اسموسس وشو د بهر نه مالیکول دننه لاړ نو انساید لکه فور ایگزامپل ما تاسو ته خبره وکړه په دې ایگزامپل کې چې دلته مالیکول د واټر سیواري او د بهر نه انساید لاړ شي نو دې ته انډو اسموسس اگزو مقصد سره د اگزو مقصد دار آوټساید څه مقصد دی آوټساید مقصد دی نو د دې مقصد څه شو مقصد دا دی که فار ایگزامپل دا کنسنټریشن دنه سوي سیواوي او بهر کم وي نو د دنه نه سره له پدې پرمیبل ممبرین باندې پدې سیمی پرمیبل ممبرین باندې مالیکول موومېنټ کېده چیرته د لوور کنسنټریشن ته بهر ته نو دسی ټایپ اف اسموسس ته موږ څه وایو exosmosis boy outside means چې د مالیکول با موومېنټ کوي د یو پردې نه د دننه نه بهر ته د exosmosis په endosmosis کې بس چل گئی مالیکول با د بهر نه موومېنټ کوي دننه په یو پرده باندې یعنی inside با مالیکول سي نو بیا وته موږ endosmosis وایو اوس زموږ سره ریورس اسموسس موږ څه ته وایو ریورس اسموسس دی ته وایي لکه فار ایگزامپل دا ایگزامپل په سٹارټ کې ما تاسو دا ویلو چې زموږ سره دننه په دې چې کوم زموږ سره ټیسټل پنل لې په دې کې کنسنټریشن زموږ سره سو کنسنټریشن زموږ سره لوز کنسنټریشن زموږ سره سره لو دی د سالوینټ بهر چې کوم کنسنټریشن دی د واټر کنسنټریشن سی واره نو وګورئ د لو کنسنټریشن نه هاي تطلا دا مونږ ویل چې دا سری د لو کنسنټریشن سوري د هاي کنسنټریشن نه لو تطلا دي ته موږ اسموسس وایو خو که فرض کا موږ دا خبره وکړو چې د دې خلاف کار وشي د هاي کنسنټریشن نه د لو کنسنټریشن نه هاي تلل شي لکه د کنسنټریشن لو دی د دې نه بهر ته راوځي نو چې بهر ته راوځي نو دا د اسموسس الټه کار وشو نو بیا ورته موږ څه وایو ریورس ریورس څه ته وایي اپوزیټ دا بسوي اپوزیټ اف د چا به اپوزیټ کیږي د اسموسس چې کوم ډیفینیشن دی د دې به اپوزیټ وي ځکه چې موږ د اسموسس په ډیفینیشن کې دا خبره وکړه چې د هاي کنسنټریشن نه به مالیکول لو کنسنټریشن ته ځي په ریورس اسموسس کې به څه چل کیږي د لو کنسنټریشن نه به هاي ته ځي نو دې ته به موږ څه وایو دې ته موږ ریورس دا وایي لکه فار ایگزامپل یو سمپل زه تاسو ته خبره وکړم فار ایگزامپل زه به دا وایم چې زه څه چل کوم د دې یو ایگزامپل زه تاسو ته داسې در کوم لکه فار ایگزامپل کویر د کوینه خو بره اوبه نشي راخته چې بره اوبه نشي راخته نو موږ به څه چل کوو موږ به په فورس باندې را دغه کوو راو باسو نو اصل کې زموږ سره دا د وشان دغه وی چې موږ دا ریورس چې کوم اسموسس نو دی له موږ سره فورس ورکو دا به داسې نه کیږي سره فورس په ذریعہ باندې به دا ریورس اسموسس کیږي دا خو زموږ سره د اسموسس چې کوم دی دا یو اسموسس دا خو زموږ سره دغه چکیږي نو دا په خپل باندې کې د موومېنټ اف مالیکول د هاي کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته چې کله مالیکول راځي دا سپانټینیس راځي خود به خود راځي موږ په سفورس نه اپلای کوو لکه دلته چې دا کوم ایکسپریمنت موږ وکړو نو د دې خبرې مقصد دا دی دا په خپل راځي دی باندې موږ سره اني سفورس نه اپلای کوو سر ټایم بعد دلته کنسنټریشن سیواله دا کنسنټریشن به ورو ته ورو د دې د اسم مالیکول بدن په دې ممبرین کې لاړ شي موږ په اس فورس اپلای نو خو په ریورس اسموسس کې بس چل من کوو من د اسموسس خلاف زو نو چې د اسموسس خلاف زه خامخا به فورس اپلای نو دا پکې څه شو دا پکې ریفرنس هم شو اندو اگزو او ریورس اسموسس ته په ډیټیل باندې بحث